الله اللي تاس اخوك جي تاس مولد ام ارس او نور به ان شاء الله تلوس په نهر نه تیر وې ښا ان شاء الله الله دې سخو کې او الله م جون دی لره امين رکشم خو خشوا ها خوشاله شو ورته ښا په دې بو سکه دا و چلو جون دی اوسې کې مشرب لازلنا دې جون دی کړل زمون ګمړه بهلي ارمان بسم الله الرحمن الرحيم دا یو ګوډه داد او یو ګوډه داد ناسه مروه مروه ته سنگي خي داس شي دي ګوډه داد خو خدا ها ها را کوشاله لاندې را کوشاله دي اوسي کې مشرح او سليم شوي اوچتي جذبې دي رجوال دي کړې زمير ناد جوال دي کړل زمون ګمړا بهلي ارمانو ناد جوال دي کړل جوال دي اوسي کې مشرب لا زناد جوال دي کړل زمون ګمړا وهلي ارمانو ناد ژوند دی کړل زمون ګمړا وهلي ارمانو ناد ژوند دی کړل دیدار ته دی چې مشرا بل وخ وینا قرارې دیدار ته دی چې مشرا بل وخ وینا قرارې هغه سترګې دی اخ کړي نظر نه دی ژوند دی کړل زمون ګمړه ویلي ارمانو نه دی ژوند کاکا دا صدر دی مبارک شه الله دی ټوپه دی مبارک شه الله دی په ایمان خوشاله کا او الله دی مخه پکوا او تاسو ډیره ډیره مهرباني شي تاسو را لې او مونږ سره غم دردي وکړه لا او الله خوشاله کا الله هم دا قدمونو د ایمان په تل کې واچو او ډیره ډیره شکریا او مونږ غریبانانی او تاسو مونږ سره امداد وکنی کیم را سره وکړه لا نو الله مخه پکوا امين امين دغه کاکا دا خودی دا صدر شو یا دا ټوپې شو یا دا صدر دا بوتان شو دا خو زاد ورکوټ خوشحالي دا ستاسو چونکه زوی پکړ پروت ته نو ما کوشش وکړ چې ستاسو د رزق څخه ذریعہ روان شي تاسو لدا رکشا چې کوم دا ما واغسته د دې رکشې دا چابي او دا کاغذونه چې کوم دي دا به مروان ورکو راشه مروان راشه تم راشه له ضرور ته دی مو راشه کنه اته سنوم دی موسی ها موسی دا کاغذونه ستا شو او دا چابي د مروه شو ها رکشم خوخه شو ها خوشاله شو ورته ها په دې بوسکه دا و چلو سوق به چلی نیکه ها نیکه دې چلو لې شي ها ها مروه ته خوشاله شو دی ته ها ته به دې کې چرته زی بازار ته بازار کې بازار ته ازه راشه دلته راشه دا ستاسو د کور سودا ده ښه ټیک ته غوړی چینی اوړه تورې پتې هر څه دي دې کې ښه دې ته خوشاله شوې دې کې بس خوري ها سبا خوري دې کې سبا خوري روجي ښه راځه شابه ا دې ستاسو مسله حل شو ښه مهرباني الله دې سخو کې الله دې تاسو خوشاله آباد لري تاسو زموږ سره خو وکړ ودري تاسو سره ډیر خو کې لم ټول عمر خوشاله آباد لري ها ودې ته چې کله مدرسې ته ځې کنه اول ته قران وې تلاوت کې ختمونه کوي دا چې تاسو سره مرسته کړې د دې خلکو ته دعاګانې کوي ښه د مرګ فورې و تاسو ته موږ دعاګانې کو چې موږ ژوند دي ستر خیاسه تاسو ته موږ دعاګانې کو پار ځای کې به ته دعاګانې کو الله دې سخو کی او نور به ان شاء الله تاسو په نهر نه تیر وې ښه ان شاء الله الله دې سخو کی او الله موږ ژوند دي لره امين امين خورکه ست دغه رکشه دې مبارک شه او ستاسو د ژوند ګاډې چې کوم دی روان شو ښه ستا سړی را میرا غای نه چې تاسو ما دې خاون ستا دغه او کله دې تاسو ته پدې پدې دې نه پاغ دې نه خو تاسو ته دې ګټه دې امين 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 دا راته وای رور
اوس خو به د مرګ سوال نه کوې که نه نه جی نه بالکل بالکل بس تاسو ډېره شکریه اوس به انشاءالله بالکل د مرګ دغه نه چې ماشاءالله چې کوم ضرورت دی هغه تاسو مونږ له برابر که دا غټه خبره دی نن سبا دا یو چنچی اخیستل ما ته پته لګي دا کم از کم یو نیم لک دوه لک روپۍ باندې ګاډی کېږي نو دا چې تاسو د ملګري ټول الله دې ستاسو عزت وکړي او چې چا ما سره هیلپ کړی نو هغوی دې الله ردې اجرونه په خبر کې مرکې او په دې دنیا کې مرکې امین او صرف بل یو خبر اخري زه کوم چې زه اصل کې د ملکاټ بیماری زما د ملا بده شوې ده نو زما اوس ما سره په کور کې برمارې کې دومره ډېر کاغذونه پراته دي چې هره میاشت کې زما لزر دوه ورځې لزر په زما د وینې ډېرې زیاتې لګي نو که داسې داسې ملکاټ چې د ښه ډاکټر او علاج پکې زما کېده نو دغه به ډېر بختر خبرې چېرته چانس راغلی چارلی علاج مې له هسپتال کې داخل کړم یا دغه کوم دغه به ډېر بختره خبرې او خو د ټول ډېره زیاته شکریا زه ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې په دومره سخت وخت کې تاسو مونږ نه رالی دومره ټایم مونږ نه تاسو وخیره د ستاسو د سخت وخت چې کوم ستاسو سخت وخت وو الله دې د دغه سخت وخت نه هر څوک وساتي او دې صحیح وي قدرمنو سخت وخت چې کوم وي دغه کې څوک د چا سره نه ودرېږي څوک د چا له لاس نه ورکوي زه په هغه ټولو وروڼو خویندو باندې په دغه ډېر ویاړ کوم کم چې په نورو هیوادونو کې ناست دي او هغه دلته د غریب د یتیم د مسکین د دې په سر لاس ایږدي دې سره خپلې مرستې کوي ګوره په دې زمانه کې دا رکشه دا سامانونه یا د دې بابا صرف دا ټوپۍ یا د دې ادې دا چادر یا د دې دا بوټان دا هم ډېر ګران دي په دې کلي کې که چېرته دلته څوک داسې وو نو مونږ به دا هغه پېښور نه راتلو دې خو راشه بچیا راشه مروه هغه ګلالۍ ده د کومې چې تاسو ته ما هغه ځل هغه چادر خولو د دې په چادر کې د سورو شمار نو نن الحمدلله نن د دې ژوند بدل شو او زه پلار خو په کټ دی نیکه بوډا دی خو څه ناڅه به انشاءالله تعالی د دې د رکشه دروازې کوي او د دې د ژوند ګاډی به پرې روان شي مروه ته نن خوشحاله ها دې ګوډې له به خوراک ورکې که نه دا خوراک نه کوي څنګه دا خوراک نه کوي خوراک نه کوي ته دې تپوس وکړه تپوس ته وکړه مروه نن شرمېږي او دې ته خوشحاله شوې دې سره به لوبې کوي څوک په ځان سره لوبو کې لګې که نه څوک مرګري څه مرګري شته څو کسانې دي ډېرې دي ښه او دا راته ووایا ته به اوس مونږ ته دعاګانې کوې که نه څه دعا به کوې الله دې تاسو سخه وکړي چې تاسو مونږ له دومره عرص وکړه او ما به یادې که نه ما به یادې او صدیقه ته به دعاګانې کوې که نه څه دعا به کوې ام یا الله تاسو ته خدای ډېر ډېر خو کې چې تاسو ما بل له دومره سره واغستل زه دغه تمه بکو او په دغه امید به د دې کور نه زمه چې انشاءالله تعالی دلته کومه ده د شمه بله شوه دغه رڼا دې کور ته راغله الله پاک دې په دغه کې برکت واچي او چې دا بچی دې لویږي زمه دا بچی لویږي نو انشاءالله تعالی دوی ته به څه ناڅه اوږه میلو شوي وي دا کلي دي دا ساده خلک دي دوی له خبرې هم نه ورځي خو مونږ به دغه سوال کوو چې الله دې مونږ له دغه وسو توفیق راکړي چې مونږ د داسې قسم له خلکو سره ودرېږو او ټول زما هغه وروڼه خویندې څوک چې مرستې کوي څوک چې د خپلو بچو هغه رزق دې خلکو سره نیمي دغې له دغه خلکو له د الله پاک نه ډېر بلند درجات غواړو وینا قرارې دیدار ته دی چې مشره بلا وخ وینا قرارې هغه سترګې دی یخ کړې نظرونه د ژوند دی کړل زمونږ غمړه ویلې ارمانونه د ژوند دی کړل ژوند دی اوسې کې مشره بلا زونه د ژوند دی کړل زمون گمڑا